السلام علیکم. په دیر ټي وی لرنینګ چینل کې تاسو ته خوش آمدید. په نننۍ ویډیو کې به مونږ زده کوو چې په موبایل باندې مونږه اردو ښایسته لیکل څنګه کوو. د دې نه علاوه اردو بینر، سټیکر او لوګو به څنګه جوړوو. نو د ټولو نه به اول مونږ پلی سټور ته لاړ شو. اوپن کړئ او په دې کې به مونږه اردو ډیزاینر اپ دا به کلیک کو. چونکې ما د مخکې نه ډاونلوډ کړی دی، زه به دا اوپن کړم. نیو ډیزاین باندې به کلیک کو. دلته زموږ سره سایز دی، سکویر سایز ټویټر د پاره که تاسو جوړول غواړئ، ټویټر د پاره، ټویټر هیډر د پاره، لینډسکیپ او یوټیوب چې کوم چینل د پاره چې کوم آرت دی دا جوړول غواړئ. د دې نه علاوه ویډیو د پاره جوړول غواړئ، بزنس کارت جوړول غواړئ، دلته واتساپ سټیټس چې کوم دی دا جوړول غواړئ، انویټیشن کارت، انسټاګرام د پاره، د هر قسم د پاره دلته تاسو بینر، لوګو او اردو رائټینګ دلته کولی شئ. او که تاسو غواړئ چې موږ کسټم سایز جوړ کړو نو دلته کریټ کسټم سایز تاسو د خپل طبیعت سایز هم سلیکټ کولی شئ. نو زه سکویر اوکې کوم. که تاسو پیج دلته ګیلری پکچر باندې رائټینګ کول غواړئ نو د دې ځای نه اوپن کولی شئ. که انلاین پکچر نو د دې ځای نه ډاونلوډ کولی شئ. مای فولډر چې تاسو سره چې کوم ایډیټینګ کړی دی هلته دی. ایډ ټیکس نو که ټیکس غواړئ، که پی این جی ایمیج پکې استعمالوئ نو دې ځای نه کولی شئ. دلته چې کوم دی دا ډیزاینینګ دی، څه قسم آرت چې تاسو په کار وي هغه به دلته تاسو ته میلاویږي. د دې نه علاوه که تاسو اردو لیکل ډیزاینینګ کول غواړئ، مزناک لیکل کول غواړئ نو دلته به ایډ نیو ایډ ټیکس دلته تاسو لیکلی شئ. څه قسم لیکل تاسو کوئ هغه دلته ولیکئ، رائټ کړئ. او ایډ ټو پیپر باندې کلیک کړئ. دلته دا ډیزاینینګ دی، سایز دی. کلر تاسو دې ځای نه چینج کولی شئ.
او چې کله تاسو لیکل یا لوګو سیو کول غواړئ نو اټو سیوینګ یا سیو نو کم سایز کې چې پی ان جی جی پی جی او پی ډی اف باندې سیو کول غواړئ نو دلته به سیو کړئ دا پکچر به تاسو سره په ګیلری کې سیو شي नो थैंक्स फॉर वॉचिंग अगली वीडियो में मिलते हैं अल्लाह पामान।